سلام ګرانو زده کوونکو. نن زه بیا راغلم چې تاسو ته دغه ځینې شیان چې لیسا خپل انټرنیټي صفحه کې ایښی زه تاسو ته تشریح کوم. د لیسا مقصد دغه درس سره د سوال لغتونه ده چې ډیر د پوښتنې لغتونه لر د سوال لغتونه ده چې ډیر مهم ده چې تاسو باید زده کړئ چې څه رقم یو سوال تاسو کوی سئ چې جوړ کړئ. اول سر کې لیسا تاسو ته وایي ګمارون، ښه سهار، ښه سهار، ګمارون، ښه سهار. بیا دغه چې ما تاسو ته سور رنګ کړی ده دغه مهم لغتونه ده چې تاسو باید زده کړئ. هور مور دو، څه حال لرې ته، څه حال لرې ته. په جواب کې تاسو ویلی سئ یاگ مور برا، زه ښه یم. دلته بل سوال ده، دې سره سوال جوړ کړی ده ویلکت väder är idag. څه رقم، څه رقم هوا ده نن، څه رقم هوا ده نن. دلته ویل ده vad gör du، چی کوی ته، چی کوی ته. دلته په جواب کې تاسو ویلی سئ jag jobbar eller jag studerar، jag sitter، jag dricker kaffe. مختلف جوابونه تاسو دې ته ورکوی سئ. دلته راځو، دلته ویل ده när studerar du، کوم وخت، څه وخت درس وایې ته، څه وخت درس وایې ته. او دلته تاسو جواب کې ویلی سئ چې مثلا زه 10 بجې درس وایم، 9 بجې درس وایم، 11 بجې درس وایم. جوابونه به مختلف وي. او دلته یې پوښتنه کړې ده när äter du frukost، när äter du frukost، څه وخت خورې ته د سهار چای، څه وخت خورې ته د سهار چای. بیا لیسا ویلی ده چې تاسو دغه لغتو ته چې ما سور رنګ کړی ده دغه دوی ته تاسو جمله جوړوئ او خپل غږ ثبتوئ او واتساپ کې لیسا ته لیږئ. بیا لیسا ویلی ده چې پرون وا تیسته او تاسو هغه تکست چې د سټوډنټ په مورد کې وو ولوستل. نن هغه تاسو کوی سئ چې څو باره ووایئ او تکرار کړئ. بیا پس له هغې چې هغه تکست د سټوډنټ تکست مو ولوست او تکرار مو کړ بیا د هغې لغتونه اخلئ، هغه څو ګشته تاسو لیکئ د دې لپاره چې زده کړئ سم. بیا لیسا ویلی ده چې نن ده onsdag 15 april، نن ده onsdag 15 april، نن ده 15 د اپریل چهارشنبه. تاسو هغه صفحه کې ځئ چې په سر کې لیسا لیکلی ده چې نن ده onsdag 15 april. هلته ځینې سوالونه ده چې تاسو کوی سئ هغه سوالونه ووایئ او ورپسې د هغې جوابونه باید ولیکئ. سوالونه یې چی ده när börjar de universitetet، när börjar de universitetet، وایي څه وخت شروع کوي هغوی خپل پوهنتون. دویم سوال ده vad äter de، چی خوري هغوی، vad äter de، چی خوري هغوی. دریم سوال ده vad gör de،
چی شي کوي هغوی. What you're doing. چی شي کوي هغوی. البته ما نه باید هیر نسی چې دغه درې سوالونه د هغه تکست چې تاسو پرونو لوستل د هغې په مورد کې ده. دغه سوالونه تاسو د هغې مطابق کوی سئ چې جواب ورکړئ. خدای وکړي چې پوه سوي یاست. ښه ورځ ولرئ. خدای په امان.